سلامونه پخیرونه ستړي مشي پخیره لې پخیر پختونخوا تاسو څنګه تاسو په مزي کې ټپ ټاپ یو بل خوندور اپیزود سره دا وخت تاسو مونږ ګوري په هم پښتو ون باندې لیدونکو نن په پروګرام کې تاسو ته مونږ ډیر ښه لیکوال جمعه خان صوفي صاحب هم لرو دا غي خوندور خبري او دا غي تاریخي خبري چې دا غي تایر د تاریخ سره سمره تړون پاتې شوی دی تاریخي حواله سره باغی سره خبري کو دا غي د ژوند په حواله ته دا غي د ژوند څه فکر کوم چې کوم جرني د کوم سفر دی هغه به مونږ تاسو لري دا نالج راکی دا غي نه علاوه عمر ګل عرف چنه عرف ټونی او داسې ګڼ شمېر کرکټرز چې هغه پښتو ډرامې کې پلے کړی دي هغه تاسو کتلی دي په پښتو فلم کې هغې کار کړی دی سټیج تھیټر هغې کړی دی ډیر ورسټایل ایکټر ما سره برن پروګرام کې هغې میلمه وي او زه به کوشش کوم چې که مونږ لږ وکړی شو چې خپل زاړه یادونه کوم چې دلرباده ډرامې وو هغه لږ مونږ څه پرفارم کړی شو دواړه ځکه اوس ماته پته نشته چې هغه راشي ځکه زه پخپل ماغه سره ډیر کلونو پس میلاویږم نو دا گپ شپ هم به په نن پروګرام کې وي خو تاسو هم کولی شئ په دې پروګرام کې موږ سره برخه والی تاسو ته زمونږ واتس اپ نمبر او ایمیل ایډرس چې کوم دی هغه به دا تاسو په سکرین باندې ښکاري تاسو کولی شئ د دې لارې موږ سره په پروګرام کې ملګرتیا وکړئ موږ ته میسج وکړئ یا موږ ته ایمیل وکړئ به زه پروګرام کې شامل وم خو دا غواړم چې تاسو ورکوټې شانتې دمه والی د مینو وروسته راستانه کیږو هم پښتون سره اوسیږي یو ورکوټې شانتې بریک ډېر مشه یو ربیا په خیر علي په خیر پختون خواته لیدونکو کتاب نډیر خدوست بل سوک نشي کېدلې خو موږ د کتابونو لګ لري شو په مخ راځو کې زما یو ملما راغله نو اغه نه ما خبر ور سره کولی نو ماتي چې که د IR سټوډنټس یو اغه د کتاب نه علاوه کاغه نت نو انټرنټ ماتي چې رزو پرفر کوم چې اغه کتاب ولولي کتاب باندې دا غي زور او نن موږ سره چې پروګرام کې کوم لیکوال خبرونه کې ناس ته غي بلاشي کتابونه لیکلي دا غي تجزیه او دا غي نظر چې دی یو ډیر جوړ او لوی نظر لیا غي د دې دوه ملکونو په اړه کې افغانستان او پاکستان په اړه باندې کوم ته تاسو کوم خبري بور سره کو دا غي د کتابونو په حواله سره چې کوم دی هغه باندې کې او دا غي خپل شخصي ژوند واره کې وهم تینا تپوسونه کو اغه د ثوابي سره تعلق ته ما سر ناستي جمعه خان صوفي صاحب جی ستړي مشي مهرباني ډیره مننه سر چې تاسو رالي پروګرام ته نو زه به د ثوابي نه شروع کوم تاسو وړ کوالم په ثوابي کې تیر شوه دي زړه مې دي چار دې نه شروع کوي ها نو اساس وړ کوال پیدایش چې اغه د تاسو ثوابي دي بالکل زه ثوابي کې معنی رايم خدمت معنی رايم او معنی رايم کې کرم خیل يم او کرم خیل بیا عمر خیل دی او په عمر خیلو کې بارا چې لاړ شم صدوزه ما په صدوزه کې د عثمان یم عثمان زه ما په عثمان کې مندړ یم مندړ کې بیا یې سبزه ما اوکے خا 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 ډیر خډیر خډیر نو بس دا کوم پہچان دې ثورته وي الګ د سکول خپل د سکول خو مونږه په هغه وخت کې خو دا تعلیم او تربیت ډیر رستو و په کلی کې زمونږ یو پرایمری سکول و ما پرایمری سکول چې خونځې ورته وای تا ته خونځې می په کلی کې وکړه ها ګورنمنت پرایمری سکول مانېری چې دا 12 مانېره او د کوز مانېره تقریبا دا یو سکول پکې ها بیا چې زه فارغ شوم په تقریبا په اته 500 سم کې بیا موږ لاړو ګورنمنت های سکول سوابي چا د موږ نه یو نیم میل دوه میل لري او بیا موږ هغه ته تلو نو بیا ملتا های سکول ما د سوابه سکول نو کو بیا نوې کالج جوړ شوی ولتا نو دا کالج پرنسپل چې کې دو په سکول کې اول نمبر نمبر او فرست راغله نو ما تا غي را لاغ سکول کې چې ته موږ نوې کالج جوړ شوی کالج نو ډیگری کالج هم نو نوې جوړ شوی نو هغه دلاړم آلته داخل شوم په سوابه کالج کې هغه وخت کې دا اوسنۍ کالج چې دا کم دی دا دی نو هغه په سوابه په کلی کې په یو سکول کې پرایمری سکول کې چې هغه یو ایس ایډ جوړ کړی و بیا په فرست ایئر مال ته نو بیا د لاړم مایګریشن مې وکړو یعنی هجرت مې وکړو دا کته اسلامي کالج په خور ته ها بیا په اسلامي کالج په خور کې ما بی اے وکړه بیا بی اے نه پاس چې دنه ما ایم اے انګلیش وکړه
بیا ایم اے انگلش نه پس چې دی نو داسې وشو چې زه لیکچرر شوم په ګورنمنټ سرویس کې رالم لیکچرر شوم دوه درې میاشتې مې تېر شوې لا تنخوا مې نه واخیستې چې په یونیورسټۍ کې پوسټ راووتم چونکې زه په انګلش ډپارټمنټ کې تمام سیکنډ ډیویژن نو زه نه یونیورسټۍ کې واخیستم د یونیورسټۍ کې اسلامک کالج په پوسټ واخیستم خو هغه وخت کې هغه انجینیرنګ کالج کې چې دی نو لیکچرر هغه ځان را بدل کړي زما پوسټ او زه په انجینیرنګ کالج کې لیکچرر شوم درې کاله مې هلته دغه وکړو ټیچنګ وکړو یعنی درس مې ووی درس مې ورکول شروع کړو بیا د هغې نه پس مونږ یو سیاسي حادثې له مخې مونږ لاړو کابل ته زه به کابل ته راځم خو دا راته وایي چې څنګه تاسو ویلي چې په هغه وخت کې د تعلیم طرف ته د پروګرام شروع نه مخکې هم تاسو ویل چې زمونږ خلک چې یو مونږ د کتاب سره ډېره زیاته مینه نه لرو یعنی د کتاب لوستلو سره بیا که د ایجوکیشن خبر راځي نو تاسو ویل چې په هغه وخت کې د خلکو د تعلیم خواته دومره زیاته توجه یا اټینشن نه و نو ستاسو جرنی چې ما وکتله چې ستاسو سفر کم دی سکول ته دین بیا تاسو یو نیم میل نورم ځي سبق دپاره بیا تاسو هجرت کوئ ځي پېښور ته نو کور کې تاسو څوک چې هغوی تاسو تویج به تاسو سبق وایي دا ستاسو خپل شوق و خپل هم د شروع نه د کتابو د لیکلو سره مینه وه دوه خبرې وې یو خو دا چې زما پلار د باچا خان په تحریک کې پاتې شوی وو ښه په اصطلاح باندې خدای خدمتګار پاتې شوی وو صحیح دویمه خبره دا چې زما کرم خیلو سره تعلق و کرم خیلو خانان اکثر مسلم لیګیان وو او زما پلار مسلم لیګین وو هغوی سره جوړي جوتی باري چې ورته وایي دی ورسره نه وو بهر وو نو هغه کوشش کوو چې دا خپل زامن زما تعلیم وکړي ناګه موږ سکول ته واچولو حالانکه د سکول په د پرایمري سکول په دوران کې د پخوا خو د مدرسې نه وې دا د مذهبي پخوا به خلکو عالمان به ګرځېدل په مختلفو جماعتونو باندې او دا خلک به ریکروټ کول چې دا طالبان ځان ته پیدا کیو دا ما ته هم وی چې ته موږ سره راشه ته په لوی عالم شې ځکه چې ما ځلا سپارې ته شوې نو چې ما ته دویشتمه نه دغه سپاره وویل چې ته دا خیرات وکړه ما خیرات وکړه صحیح مې وویل پلار ته مې ډېر مینت وکړه چې دی موږ سره کړه دی خو په لوی عالم شي خو پلار مې وی چې نه دی به سبق وایي نو بس زه پات شوم سبق ته پات شوم حالانکه د هغه وخت کې نقد پیسې ډېرې کمې وې د موږ گزاره صرف په ځمکو باندې کې دا او زمیداری وه او پلار مې هم زمیدار سړی و په خپل تعلیم نه وکړې ولې علم دغه زده و او هغه خپل ثور دی تاسو ورته سوی هم چشمی و د خپل خاندان سره ناګه شوشم هغه ترپګنې و چشمه په وجه باندې موږ زو د مانا مشر ورونه خويندې تاسو موږ پنځه ورونه یو درې خويندې یو ښه نو تاسو مشر و ټولو کې کشر نه زم مشر په کشر یم مشر د ما ښه دا کې ښه د لیک طرف ته کلر علي د کابل نه مخ کې ک کابل د چکر لاړې نو دا څه وا چې موږ په د سیاسي لیکنې په کوله یو بل دا فرض کړه سوات ولایت والی په ذات باندې چې دا لیکنې کې دي نو موږ به هم هغه کې شریک وو الانکه ډیره غلطه د غوځ کې چې په کار دا چې موږ د قبایل اول دا کړه او یو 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 روشن فکر او د لیکنې په خواغه وخت خدا فیسبوک دا چې بل لا سو بکې دي بل سو کې دي او بل یو او دا به شایع کې دي دا به نه شایع کې دي هغه وخت کې هو دا ډېر واخ به موږ په لاسو لیکلې او هغه وخت کې یو سلسله لو هغه ته به دغه وې سایکلو سټایل ها تاسو به نه پیژنې دا سایکلو سټایل چې ګسنټنر یو کمپنی دا غي جوړ کړی و سایکلو سټایل چې تاسو په لاس ولیکل یا په ټایپ رائټر باندې بده ولیکل بیا په هغه کې بده سی واچولا رنگ بده پک واچو بیا بده هغه ماشين باندې دا کو نه هغه بده یاد زر بده چاپ کړه بده پرنٹ کاږي ته سایکلو سټایل ماشين وینډا سيزونه راغلی و هغه هم خاص ادارو سره به اشخاص او پاټو سره نو ځنه پاټو پیدا کړی و ځان ته پاره موږ هم بیا په اخر کې بیا پیدا کړی و خو خبره دا و پاغه بچاپ کې دل نو دا دغه وخت نه موږ دا سیاسي لیکنې شروع کړې موږ خو سیاست کې چونګه اول نه راغلی و سیاست سره دمو کورانه ساتي و بیا موږ لاړو پروګرسیو سیاست د مترقی سیاست ته لاړو بیا د پاکستان او د بنگال کمیونستانو سره مروابط جوړ شو بیا هغه سره یو ځای شو
بیا پاګه نېشنلست او پروګرسیو دواړو یو خپل مو د بچا خان په دا پښته کې و بل خپل مو د کمونستانو په کورته دا کې و دا موږ دوړ کوا تعلق په دوران کې زموږ تعلق کابل سره پیدا شو افغانستان سره پیدا شو افغانستان کې موږ نوی نوی پرچم او خلق جدا شوی خلق پرچم چونکی بچا خان هغه وخت کې په افغانستان کې و نو افغانستان کې چونکی دغه زیات طرفداری بچی دی نو پرچمیانو کولا پرچمیان خاري خلکو لږ بخیارو دا خلکیان زیات پښتانه وو کلیوالو او د لږ انتها پسند وو نو هغه چې دی نو بچا خان سره به د هغې په وجه زموږ ټول تعلق پرچم سره بیا پیدا شو نو بیا چې دا بټو زموږ د بلوچستان حکومت چې د صوبایي حکومت وو بټو هغه ړنګ کړ هم بیا دغه په احتجاج کې زموږ یو حکومت شریک مفتي محمود سره د پل رحمان پلارو نو هغه سره شریکو بیا هغه احتجاج جن استعفا ورکړه بیا زموږ یو غلطه تصمیم ونیول شي یو غلطه فیصله ونیوله چې بټو خلاف موږ جنګېږو غرونو کې هم جنګېږو په دغه رغو کې هم جنګېږو موږ لاړو کابل ته لاړو بیا موږ ټریننګ شروع کړ د پښتون زلمي ټریننګ مو شروع کړ بلوچ ځوانان به راغله هغه یې ټریننګ به کوو موږ داود خان ډېر نوی نوی راغلی و نوی نوی راغی زه چې لاړم داود خان یو میاشت مخکې راغلی و بس هغه بیا موږ ته لاس راکړ نو موږ په اصطلاح باندې دا اوس خو د دهشتګرد ورته وایي که نه هغه وخت کې موږ دغه وو موږ ملیټنټ وو اوس خو دهشتګرد نه وو خو موږ بمونه خلاصول وو خو هغې بمونه خلاصولو کې شیرپا وو حیات محمد شیرپا وو مړ کړ او په بلوچستان کې چې دی نو په غرونو کې خلک وجنګېدل ډېر وجنګېدل څو زره کله کسان راله افغانستان ته هغه مهاجر شو د بلوچستان راله نجیب تر اخره پورې هغه هلته وو نو دا دا دې کې موږ یعنی زما دا کتاب چولول دی که ډېرې کیسې ما لیکلي اگر کوم یو کتاب سره دلته ما سره خود دی کنه دا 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 دغه دا پټه خزانه نه نه دا ثورته وي دا درمسال لخټه چې اردو کې درمسال لخټه دا دی اردو کې چې دا چې دینو دا فرې بنا تمام په نوم باندې چاپ شوی دی او فرې بنا تمام په دې کې دا تاسو د ژوند چې کوم تاسو سفر مونږ ته ویلادي کې شته دی کې ډېرې خبرې دي دې کې به تاسو ولولای تا ژبه هم زیاته افغانی ده ها په خوري نه ده ها صحیح ده نو دا راته وایي چې لیک لوست په دې دونه وخت کې دا لکه چې تاسو لاړی د لکه ټیچینګ کول صحیح ده لیکچر ور کول او هغه نه پاتې تللی نو بیا نو د لیک د پاره د تاسو ټایم وخت پیدا شو یا لیک به موږ ټایم لیک خو به سیاسي لیکونه خو موږ کابل کې به مقوله ها قبایل ته به لیکل شي دغه د لیفلیټ به لیکل شبنامه به لیکل شي مم پرېګ دی د پاکستان پلیت ګامونه په دې قبایلو کې موږ کې د افغانستان همیشه په دې پاکستان کې به پاکستان چې په دې قبایلو کې کم مکتب جوړو سکول جوړو کلینیک جوړو د دې مخالفت به موږ د افغانستان پالیسی دا و دې به مخالفت کوو چې دا مکوي ځکه چې دا د انګریزانو پاتې شونی دی دا پاکستان حکومت او دا تاسو سره ستاسو نه ازادي چې نه سلبوي لہذا موږ به پاګه دغه باندې تبلیغات لیکنې کولې تبلیغات به مو کولې سیاسي لیکنې به مو بهر دنیا ته لیږلې خطونه به مې لیږل هدیا به اجمل صاحب لیکل اجمل صاحب بچې لیکل بیا په انګریزي کې ما ترجمه کول دا څه هلته مو یو کتاب هم چاپ کړ چا په انګریزي کې بلټ فار بلټ هغه اجمل صاحب په اردو کې لیکلی او بیا په انګریزي کې ما ترجمه کړو بیا چې شیرپا مړ شو بټو ذوالفقار بټو به هغه کتاب ګرځاوه چې هغې کې چې دا زما نوم به یې او د اجمل صاحب نومونه یې اخیسته چې دا دی ته وګوره دا کتاب کې دی ومنله چې دا شیرپا دی مړ کړی دی دا خبرې ډېرې خبرې دي دا اوس د ډېرې خبرې ته دا ولوله نو معلومې به شي درته نه په دې وړه کوندې انټرویو کې دا خبرې ځایېږي صحیح ده ټوټل تاسو نه کتابونه به لیکلي واته خو به مې لیکلي انګریزي کې مې لیکلي او ټول چاپ شوي دي انګریزي کې لیکلي دي زیاتره کتابونه چې موږ ګورو کنه هغه د تاریخ ولې سره دی یا چې کم تیر شوی دي سره ساس ټول کتابونه په دی باندې مشتمل دي ټول نو لومبه کتاب ته په انګلیش کې ده هغه چې دینو چې چاپ شو په 2015 کې هغه نوم باچا خان کانګرس اینڈ نیشنلسٹ پالیٹکس ان این ڈبلیو پی
بیا کبه دوباره بیا ریوایز ایڈیشن ما چاپ کا غیب نو غفار خان ریلکٹنٹ نیشنلسٹ خا نو ماگا بازار کے اگا مشتا اس مسٹر بکس چاپ کرے سدا بیا اگے نہ پاس چے دن دا دو اگے نہ پاس ما بل کتاب چاپ کا افغانستان کرونولوجیکل زگا بریف کرونولوجیکل سروے داسې ډېر یو بل کتاب و چې هغه مې ما چاپ کړ د هغه نوم و رینډم تھاٹس هغه په انګریزي کې و صحیح او یو په انګریزي کې چې نه زما د غزنی باره کې چې دی یو کتاب ما چاپ کړ زما والي ول ته زما دوستو نو هغه دپاره ما ولیکه هغې باندې مې نوم ونه لیکه غزنی ریکنسټرکشن اپیل صحیح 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 دی زه به ځم دمې ته لیدونکو د مینو لوس راشم ما سره یو کتاب دی پټه خزانه د تاریخ په تله کې یو کتاب دی او په دې باندې به زه جمعه خان صاحب سره خبرې کوم خو د وخت دمالو د مینو لوس راځو لیدونکو یو ځل بیا خره علی پخیر علی پخیر پختون خواته زمونږ خبرې جمعه خان صوفی صاحب سره روانې دي او دا چې د هغې په کار ده چې د هغې پروفایل انټرویو د هغې د شخصي ژوند باره کې لږ معلومات د هغې نه واخلم خو د هغې کیسې او د هغې د ژوند تجربه هغه هم د څه کتاب نه کمه نه ده چې د هغې سره خبرې وشي یقیناً ستاسو په نالج کې ستاسو ډېره زیاته اضافه کیږي زه چې تلمه بریک د هغې نه مخکې ما ویلو چې ما سره کتاب دی پټه خزانه د تاریخ په تله کې صحیح دا څه باره کې دی کې څه باره کې په افغانستان کې پټه خزانه یو کتاب دی چې هغه عبدالحی حبیبی لیکلی دی او عبدالحی حبیبی فوټو دغه زما په دې کتاب هم شته شاته وګوره نو عبدالحی حبیبی ډېر ښه سړی و ډېر د نبو خاوند و او ډېر لوی تاریخدان و دې کې شک نشته دی هغه ډېر د نبو خاوند و ولې دا شلمه پیړۍ وه شلمه پیړۍ کې په دې ټوله دنیا کې خصوصا په درېمه نړۍ کې دا د ملي ازادۍ بخښونکي تاریخونه شروع و او هر ملت غوښته چې ځان ته یو تاریخ جوړ کړي افغانستان خو احمدشاه بابا په زور جوړ کړی و که نه په تاسو دغه خو نه وکړی خو د تورې په زور جوړ وطن و هغه یې ځان ته یو بیانیه جوړولو ملي بیانیه چې ورته وایي نیشنل نریټیو هغه یې جوړول هغه یې چې وکتل چې بله بیانیه نشته ځکه چې بادشاهان خو ټول د پښتانه وو د افغانستان د احمدشاه بابا ولې په ژبه او کلچر او دای ټول په وارث پارتي کې وو هغه یې تکیه صرف په پښتو کولی شوه په پښتون د پښتو په خپل روټس چې د هغې کوم جړې وې هغه پښتون د دې دپاره ځینې عالمان پیدا شو محمد ګل خان مومند لومبی یو سړی و ځکه چې محمد ګل خان مومند سره هغه نادر خان سره اوږه په اوږه جنګېدلی وو هغه چې ورته وایي نجات ورته وایي د بچه سکو خلاف نادر خان هغه خپل رور په حیث پیژنده او بیا دا حبیبی چې دی ځوان و کندهار کې و د کندهار د پبلیکیشن یا دغه یو مجله به ایسته په پښتو کې هلته یا د پښتو یو ټولنه هم جوړه شوه په کندهار کې نو حبیبی صاحب ته دا ما خیال دی هاشم خان صدراعظم و دایر شاه خو هغه وخت کې نادر خان چا مړ کړ او دایر شاه چې دی نو دایر شاه الک و دایر شاه بچایي به ټول دغه ترونو سره وه خصوصا وړومبی دغه و محمد هاشم خان نو هاشم خان نیشنلسټ و نو هغه ځان د پښتو ځکه چې دی یو خو دغه دا وه چې دا کورونا ټول ډیرادون کې پاتې شوې وه ډیرادون کې یعنی د هندوستان د سیاسي غرض پور سره اشنا وه هغه ته ضرورت پېښ شو چې هغه ځان ته هم یو بیانیه جوړه کړي لکه پاکستان ځان ته هم بیانیه جوړه کړه چې پاکستان جوړ شو د پاکستان بیانیه دا وه چې ځان د هندوستان نه جدا یو ځان ته یو ایډنټیټي یا یو شناخت وساتي صحیح هغه شناخت د هندوستان د ځان د لوی هند نه جدا ځان ته یو صحیح ده دی شروع افغانستان هغه پښتونیزم شروع کړ هغه پښتونیزم دپاره تهداب ضرورت و هغه ضرورت چې ورته دغه پوره کړه څه ورته وایي ځکه چې ډېر د افغانستان ډېر ځایونه چې په فارسي کې وو
او یا په ترکی کو هغه ول محمد خان ګل خان مومند چې ده ناغه په پښتو کې کړل لکه شین ډانډ ول تور کونډای او دا ټول زونه دغه د فارسی د ترکی ژبو الفاظ دا صحیح او بیا چې ده نو بیا پټه خزانه راخلا دته حوالہ شو ابي بي سيب چې ده نو ما خو درته وی ډېر قابل سره و ډېر نبوخ خوند خدا دې پر یو کیسه جوړه کا کیسه په دې نه دم هو دا هوا چې پښتو څنګه د دوه خبرو کې چې افغانستان د پښتو ټاټو به وخی حالانکه د پښتو ټاټو به د پاکستان سیمه ده اکثریت د پښتنو په دې سیمه کې دي او پښتنو ټاټو به د غور دا کې چې غور کې نه پښتو او خطر مخ کې شو لکه پټه خزانه نو پټه خزانه کې دوه درې سلور خبرې هغه د غور کې چې دا وای امیر کروڑ غوري چې وای امیر کروڑ چې دی نو به شاعر امیر کروڑ هیڅ امیر پولاد چې هغه د دوه پلار نوم او دا وړه کورنۍ دا حاکمه کورنۍ و امیر کروڑ هیڅ امیر پولاد هیڅ زوی د امیر کروڑ مطابق نه لره او امیر کروڑ هیڅ نه دی تیر شوی دا ورته دا او په غور کې هیڅ وخت پښتون نه پاتې شوی غور اصلا یاد ترکی ژبو او خصوصا تاجکو ترکمنو سره ترکمن او تاجکو دغه د تاجکو سیمه وا نو دې د پاره امیر کروڑ هست کړ او بیا چې دین بیا چې دین محمد غوري چا ته معز الدین غوري وای تو کر شاب الدین غوري وای چې هغه د اسلام هندستان ته ورسو لومبه اسلامي حکومت دغه کې محمود غوري د لاسه جوړ شو اگر چې حاضر مړ شو خو دغه ترک دغه چې دی غلامان او هغه په حکومت جوړ کړ پدا کې دا په دولسم پیړای کې نو هغه شاب الدین غوري هیڅ په پښتو نه پوهېده نه پښتون نه شانسابان او نه غوریان او اوس هم انټرنیټ ته لاړ شي او انټرنیټ ته به معلوم شي غوریان هیڅ پښتانه نه دي پښتانه نو نه دي پاتې شوي چلې او توس کې بابوري ولولای توس کې بابوري کې د دې تال نشته دا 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 ټول کتابونه چې دغه والا به حقي وګورئ دا سورتو ایدا د کتابونه چې محمود غزنوی د وخت لیکلي دی او دود العالم عالم وګوره مینورس کی چې داګه ترجمه کړی دا یو بمنام جو ځانی شته ها صوفی صاحب اخا بل خبره ده بټه بټه خدانه پاک لتا ته پوسو کن زه راته وم ها بل غلجه بابا لی غلجه بابا ایستا لوک ایستاش غلجه او سورتو یې دا بل دغه هوتک بابا دا هیڅ تا هیڅ نمونه نشته دا ترکی نمونه دی غلجه خلج نه وته دی خل ترکی کومو چې دا پښتانه لا دغه سیمه کې چې ترکان راله او محمود غزنوی سره یا دا غنه مخ کې راله خلج و دا خلج رورو پښتنو سره ګډ شو سو سو کال پس دا پښتانه شو دی ته غلجان وي اوس ورته غلجان وي او دا دی بیا غلجان شو لومبه د خلجی دغه چې دی ناګه ترکو افغان ډایناسټي وای چې په دا کې جوړ شو په افغانستان کې په 1209 نه 1310 پورې نه 1320 پورې په دلی باندې حکومت هغه پښتانه شوی خلجانو خلجی دغه ورته وای ډایناسټي ورته وای خو پښتانه نو لا پښتانه شوی نو لهذا د افغانستان نه تلی ترکو لهذا دا خلج او دا هوتک بابا او دا سیزونه هیڅ وجود نه لري په تاریخ کې دا غوري او دا بل خبره ده چې دا کتاب چې دی پټه خزانه اکثر د هغه زیات مغدانی افغانی په نوم شوی دی مغدانی امریکانی د شاه جهان او د جهانگیر په وخت کې جهانگیر او شاه جهان په وخت کې لیکل شوی دی او چا لیکل دی نعمت الله حروی هغه ویلي چې دا دغه دی نورده دی یعنی پښتون کړی دی حالانکه هیڅ نورده نو هغه د حبیب الله کاشی زوی او حبیب الله کاشی د اکبر بادشاہ سره نوکر او هغه کاشانی یعنی سره وړه بیس پښتون نو دا ټول خبره ما په تاریخ کلی دی او چې دا ټول دروغ دی ځکه به دې له دې نه چې دا یو سیاسي کتاب دی دا هیڅ علمی کتاب نه و چې دا پټه خزانه باندې او اوس ټول پښتانه چونکه چې پښتانه خو یو پښتون وایي چې دا ډېر پخوانی تاریخ لرم او ډېر ځان ته ډېر بد پان کې دي غلط پان نو زه ما کا کړی چې دا پټه خزانه غلط دی لومبه د مغولو دور کې دا شاعران چې پیدا شوی دي کاغه حمید بابا دی که خوشحال بابا که دغه دی که عبدالرحمن دی او که رحمان بابا دی او که دا نور ټول شاعران ټول دلته زمونږ په دې سیمه کې پیدا شوی دي دا هیڅ افغانستان کې نه وي افغانستان ته پښتو زمونږ د سیمې نه تللې ده
نه دا هغه نه دلته راغلی بیا د ظاهرشاه په وخت کې هلته پښتو ته کار وشو بیا هغه ته کتابونه ولیکل شو تاریخونه ولیکل شو په پاکستان کې بیا اپوزیټ دلته بیا د هندوستان نه دی ځان جدا کوو ځان ته اسلامي اسلامي کوو دې خبرو ته هېڅ توجه نه کوله ځکه دا دواړو ترمنځ بیا ده دغه اختلاف راغی اختلاف جوړ شو په افغانانو په دین کې یو نفرت د پاکستان خلاف پیدا کړ دې کتابونه پیدا کړ خدي کتابونه او دې کتابونه پیدا کړ او دا خور شوی دی په دې تیر شل کاله کې خو ډېر زیات شوی دی بلکې ځینې داسې بې شرمه خلک دي لکه داود سور دی عمر داود زی وای چې ما ډېر کوشش وکړ چې دواړه شو لکه د پاکستان خلاف ټوله زهر افشانی د کړې وه دې دلته سفیر هم پاتې شوی هلته وزیر هم پاتې شوی بیا دغه چې دی انچارج پاتې شوی د اشرف غني د انتخاباتو او پیسې هم هغې کې وخوړلې بیا الزام پہ یو بل دام دی چې قطر نه یو ملیون ډالر اغوستی دي او دلته راغلی دی دلته وایي چې ما خو ډېر ته کوشش وکړ چې دواړه روبات حالانکه ټول روابطو خرابولو کې د ده هم یو لاس دا نفرت کولو کې دا افغانستان کې یو داسې ذهنیت پیدا شوی دغه ذهنیت سره دلته ما کتابونه زه وایم چې دغه ذهنیت چې د دوه وروڼو ملتونو ترمنځ دا ختم شي دا باله ختمیږي چې رښتیا رښتیا ورته وویل شي او چې رښتیا ورته ونه وایي په دروغو باندې ووایي نو دا زموږ دا خلک به هم په دې دروغو پسې روان وي او هغه به هم په دروغو روان په دروغو باندې دا تا نفرت زیات شوی دی یس ډېر ښایسته خبرې او دا بوکس دی زه به یو ځل بیا تاسو ته دا کوم ځای کې دی ترلاسه کولی شي که څوک غواړي چې دا بوکس ووایي دا په پېښور کې په یونیورسټي بوک ایجنسی کې ښه دلته په مستر بوکس په اسلام آباد کې او سعید بوک بینک سره صحیح نور سره به می ماته پته نشته ډیره ډیره زیات مننه جمع خان صاحب شتا سره علي تاسو خبرونه ډیره زیات مننه اول دو چې د دنیا ته د نفرت نه د مینې ډیر زیات ضرورت او کده نفرت نه سود جوړ د مونږ سره چې کوم شخصیت ناس دي د زمونږه سوق لسی زی داسې کتل دي چې زمونږ په دې سیمه کې کوم نفرتونه کوم جنگ روان دی او ټول لغړ جنگ او خفګان او درد او جړه او غم غزي کې چې کله خلک پوي نه وي مس انډرستانډینګ وي صحیح ده نو هغه انډرستانډینګ داسې کوي چې تاسو پوي شي چې اوکي سو نو کله چې سړی په خبره باندې پوي شو نو هغه بیا سو غولول هم نشي ډیر زیات مننه ثانک یو عزت من چې کور ودا مننه ثانک یو نو لیدونکو کتاب سره دوستی پکار ده او که تاسو غواړئ چې تاسو په ذهن زړه کې څه نفرت څه خبره یې سم انډرستانډینګ نو دا کتابونه چې موږ تاسو ویل د جمع خان صوفي سید تاسو لستل شي اوس یو کوډ شانتي د مال هم واپس راستنی کیږو هم پښتو ون سره مشي په خیر علي په خیر پختونخوا ته لیدونکو ما سره اوس تاسې د پختو انډستري یو اکټر ناس دلدګي چې دا غي د نوم څخه تاسو پیژنګول لري او او مای ګاډ کنه لکه دا غي هر یو کریکټر چې غي پلی کړی دی خاص کر کوميدي که تاسو هم چې غي کم یو کریکټر کړی دی هغه دومره انصافه کریکټر سره کړی چې هغه زموږ تاسو په ذهن باندې نقش پاتې دی اواز لکه چې زما خپل رومني سیریل چې کوم هغه د دې سره او زمنګ د پښتو چې نور کم ډیر ښه ارسان دي د اغه سره ال چې اغه کې نوې و ما او ما د پاره د ټول انټرېستینګ زما لپاره یو خوب زکو چې ما به د په ډرامو کې کتل ما کله سوچم نشو کول چې د سره بز په ډراما کې راځم اغه کبه د جانان د ډرامې کریکټر وی چنه او کبه اغه نه علاوه چې سرګردان کوا ډراما و د اغه او کبه اغه د ټونی کریکټر وی روغ لیونی کې ټونی انور ګل ستړی مشي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو خیر دی شکر تاسو خیر ټیک الله کرم تاسو رم ډیر وخت پس ملاقات ډیر کلونه پس ملاقات ډیر کلونه منس کې تیر ډیر کلونه منس کې تیر شو یو ډرامې کول یو یوزه یس یا ډیر خوند یو کو کتون کو تاسو ټول تاسو السلام علیکم زما د اړخ نه ډیر ډیر سلامونه او ډیر دعاګانې او ډیر د زړه د کومینه هر کله تاسو ته ما خدینه جی ډیره مننه عمر ګل فلمونه کې تاسو کار وکړو سټیج هم تاسو کړی ډراما هم تاسو کړی ټیټر نه تاسو شروع کړی و نه شروع خو ما ریډیو نه کړو ها جی چایلډ از ا چایلډ از ا چایلډ سٹار اوکے زه لکړې کم عمر ما په خیال پرایمری کې سبق وی بیا دا غنه پس رو چې کله میټریک نه پس بیا ټلویزیون ته شروع شو اوکے سه کله کله بس رالو لا ایجم نمبر نو هغه ټیم بیا او دویم دا چې سې ایکسپیرینس هم نو
د ملک خو تاسو ته پته دلته سره اکیډمیا نشته نه چې سړی بالکل موږ ټول همداسې ټلویژن کار کوو هم زده کړه یو بل نه زده کړه اگزاکټلي همداسې ده ښه او هغې نه پس بیا اولنۍ ډرامه ستاسو یا پروګرام زما پروګرام او رنگ پرنګ یس بالکل سکیټس بالکل لکه څنګه چې په نیشنل لیول باندې بدی اردو کې کل 50-50 شروع شوی او رنگ پرنګ نو هغې کې د هغې ړومبی خو رنګونو په نوم باندې سلاحالدین صاحب شروع کړی و هغې کې موږ لږ کار کړو بیا رنگ پرنګ کې مسعود احمدشاه صاحب هغه ډرامه بیا ډایرکټ کړه هغه پروګرام نو هغې سره ما پکې کافی کار کړی و هغه یو 90 پورې چلېدلی و دوه کاله لږ اتا راوځي نو هغې مختلف کریکټرز به مختلف سکیټس به و هغې کې ایج مې ډېر کم و او چې کوم ما هغه کولو دم کریکټر به کولو نو هغه چېرته 70-80 ایئرز اولډ هغه به و که نه سړی به و نو زه خو لکه هغه وخت کې ډېر زیات ډنګر وم ډنګر اوچ کړس که نه نو ما باندې به ګیټ اپ ډېر سوټ کېدو دونی میں دری گھنٹے لگے دے اور اگر پورا اگلی اور زمنگ پمخ پانے خطر چی لگا سنگا جدی چی لگا زمنگ ایج کم از کم چی کم دے نو دوم رفی چی اکم کریکٹر منگا پلے کو او عمر رفی ساسو را لے اگر ماشومانو پروگرام سٹارٹ کے کولو کیا جائے گا مستوری ہو کسا وقت ماشومانو وقت ماشومانو وقت ماشومانو وقت دیر ہو کوٹی ہے علم زیبو اور دغو زرداد بلبلو زخو دلربا ڈراما خطاب شروع کړی و زه خو خبرون لا راغلی وم د دې نه خبر عمر زه خبرون لا راغلی وم اوډیشن لا زلته نه ریجیکټ شوم ستا آواز نه د لوی د نه د ماشومانو دی اینڈ دین هغه ټایم کې د دې روغ لونی ډراما روانه و او دی ویشیو کریکټر دی د یو جنې آفس تر راځي و دا یا اگزاکټلی او هغه ډراما اون ایئر و هغه لکلی زما قسمت کې هغه وای کنه هغه ډیسنی لیکلی شوی غنی زه خبرون لر راغلی مو بیا دل ربا هغه ډرامه دومره هیټ شو کریکټر دونه هیټ شو چې هغه بیا لکه ځان ته وګورې څنګه چې تاسو ډیر کم عمر کې ستارټ او دسه مام ستارټ هم ډیر لګو کور کم عمر و زما بیا خو تاسو هم دا ډیر وری چې زه خو ډیر ورکوټ چې ته ډرامو کې کوي دا لاینز چې تاسو راغلی زه غټ ما هغه وخت کې بیا کنه خو لکه نه نه بیا تاسو هم دا لاینز ډیر وری دلی ډیر او دا خو وای خلک او ګنه نو اکثر ته بیا سه مزوته ما به حیات لیزن بوډه کېږم ښه دا راته وایي چې تاسو بیا تاسو خو سیریس کریکټر ایون تاسو نیگیټیو رول هم کړی دی صحیح ده نو دا راته خپل کم کریکټر زیات خوند درکې نیگیټیو اور کامیډي زه خو لکه نیچرلی زه چې کوم راول شروع نه راغلی یم چې ټلویژن ته نو ما غه خو خو دا سیریس رول سیریس غمزده رولونه لکه داسې رول چې هغه کې بني آدم مطلب دار چې د معاشري او داسې ټاپک چې هغه سړی ډېر غمګینی ډېر تکلیفونه او سختې پې تېرې شوي نو دغه ټایپ رول زما ډېر خوښ وم نو ما هم کو شروع کې ما ته هغه ملو هم شو یو شوګری سیریل و هغه کې زه ګلاب کاکا جوړ شوی وم هغه هم یو ډېر ډیسنټ سړی د 75-80 سال عمر سړی وي او هغه په خپل هم ډېر تکلیفونه تیر کړي خو بیا یو د خان زوی لوی کړي هغه سره هم ډېر زیات هغه تکلیف اینه پس بیا یو بل زما علم سی عمر ګل دا لاین خوسانو زیم خان د زمانه نه می مال شته دا زما دا سیریس ډراما و زما اوکے هغه دې کې بیا دې کې زما زوی مطلب چې کالج کې سبق وي بیا د دې سیاسي دغه کې راشي نو جکم ماغیل تا دې ډرامې سره شوګیره شوګیره جی نو هغه بیا په کوم مرشوی ناغه پیغام کې ز بیا ترخ کې کتابونه دا غو نیولی او زیم خان د زمانه نه مالشت نه ځانی راسی همیشه تاسو د وې لګا نه چې لګا اولنی پروجیکټ کې هم تاسو او مای ګاډ علم زیو د تاسو سره دا چنه کریکټر تاسو د جانان موږ دا پکچرز ګورې ان منظور خان از دی هغه نه منظور خان او تاسو یې او مې زموږ د پښتو انډستری ډېر لوی نمونه او ډېر لوی آرټسان او دا کومه ډرامه ده تاسو منظور یې سمندر سیریل دا محمد اعظم اعظم صاحب لیکلی ولا دی وبخي او ډیر خپل سیریل چا ډایرکټ کړو دا سلاودین صاحب سلاودین صاحب لالا خا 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 نو دا راته چې تاسو د کله چې تاسو
سیریس رولز هم زیات کړی دی او کومیډی هم تاسو زیات کړی دا خو خلکو ته زیات تر مچ زنګ ما تاسو یو لاین یادو کنه دا نیمه مال سره دانی خلک زیات تر کومیډی خوخی چې دا کومیډی زیات خوخی ولی اصل کې ماحول ډیر ټینس دی هر طرف نه زم ملک بیا تاسو ګورې نو د غربت ریشو لګا زیاته ده په نسبت د خخل تکړه خلکو نو اکثر خلک پریشان ای نو خندل غواړي چې دا ټایم کې نه چرته دا ټي وی لګی ځان ته دغه نو هغه پکې چې دا خندل ډرامه راشي لکه سات پر هغه لکه د دې ټینس ماحول نه روزي ته خوشاله شي نو زکه هغه او کو ته سیریس ډرامه یا خفګان یا جړاو لګول نو یار اولډي ټینس یا ته پاس یا وي بن کې مړم مخکم په غمونو کې لړلی یو دا را بیا جړاګانې ولګول ایگزیکټلی عمر ګل ساسو یاد چې لکه چې اوس چې درازي ما تخپل غا سټوډیو یادېږي د پی ٹی وی اے سټوډیو سټوډیو اے سیټ لګېدلې د آفس او تاسو به خو دې لري دا زموږ اسماعیل شاید صاحب دی د یو آفس کې چې ریم شهزاد صاحب او دا غي سره شنو ما باباګان راغلی نو نو تاسو ټول به تاسو سین مو نه چې تاسو به دومره ښه اکټ کوو چې زما فرست ټایم ما تاسو ټول مشه نو ما و تاسو ته خندل ما ته شاجی برنه په غوسه به او ته ولي خاندې نه ډایلاګ وای کنه ډایلاګ دا نو خپل ډایلاګ یو مونږ ته به قتل چې ختم دا کنه ما به ما به چې لګي دا غدا ټي وي خلک چې کوم دی هغه دا وخت ما ته مخامخ تي په شاه صاحب ډیر زیات غوسه نا کوم آی مین لکه زه هغه سره ما خیال لی زه په تنده کې بیا زه د هغې د غوسو سره عادت شوم آی مین نه پس ما د اعظم صاحب سیریل چې کوم هغه د صلاح الدین صاحب شروع کړو ما خیال لی که زه غلطیږم نو بیا مسعود شاه صاحب ته هغه به شو نو د هغې خاندان ډراما هغې کې م زه د شاه صاحب د غوسو نه به ډېر یو به ډېر یریدم د هغه نه کنه بیا د ما درې هغې به غوسې کولې او تاسو هغې سره د شروع نه کار کړی دی کنه څنګه ډایرکټر دی مسعود شاه صاحب مسعود شاه صاحب خو کمیټډ سړی د خپل کار سره ډېر کمیټډ و بیره خبره دا چې دغه غوسې چې کمی وي هغه غوسو موږ له ډېر زده کړه راکړه منم چې دا غوسې موږ نه برداشت کړې دا هغه مقصد دا دی یو کس چې کله تاسو یو کار کوي کریشن کوي کنه دا چې یو کریټ یو کار کوي هغه ته دا هغه یو استاد وي خامخا بالکل دا کب چې چا جوړ کړی دی دا استاد د دې ستره او د دې سره د سره به کاریګر نور شاګردان ممی نو هغه ته هغه چل خی چې دا داسې داسې لکه فرق پکې چې کونډره کګه لګولې دا ری سو کوم دا مړ خو دې به خونه باسه دا مړ داسې بیپ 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 کې دا غسی دا یا ساتي اوس کستا استاد تا سره نرمیو کی کنه مثال داسې نرمیو کې پېښې کې چې اوسې تا غلط کو هغه ته چې مړ بس ټیک دا بس ټیک دا چې څنګه وشو بس ټیک دا نو اټ مینز چې هغه ته دا ته سخول نه غواړي خو چې غوسه وکي او چې دا ځنه مونږ دا تاسو وکړو داسې نه دا به داسې کې نو دې مطلب دا شو چې هغه تا ته سخودل غواړي نو هغه نه بیا هغه نه مونږ هیڅ ذکر ډېر سم ذکر نه مسعود مشاه صاحب قابل ترين ډایرکټر هم اگزاکټلی د صلاح الدین صاحب ډېر قابل ډایرکټر عبدالقیوم موتی صاحب ډېر زموږ دوه وخت کې ډېر قابل ډایرکټرانو دي سره مونږ زدکړم کړی د ډیره زیات اوراته خودلیم دی کارم کړی بس زما قدم مزاج وایي چې کومه هغه مسوشه سي پټورو کې لک سختو خو هغه صدا یو فائدہ زمونږ شوی دی چې مونږ هغه سختې د وژنې نه چې مونږ سي زدکړه کنه او هغه مونږ ما خا دې زی هغه خيري لوټ و ما د پی جی پشاور چې د مونږ نه پس بیا چونکی هغه ټول ریټایر شو لاړل اوس هغه سينه ډرامي پاتې شنه بیا زمونږ نه پس کم اکټرز راغو تاسو کو نه لایک چې کم ټایم کې درالم کنه ایک ګور محنت چې یوزي کې ختم شي کنه محنت یا ساتي ال تکریشن ختم شي بالکل اغه عمر موږ سکرپټ سره بسونه خواري کې دا ریهرسلز وکي دا ما ته بالکل یاد دي نو زمنګ ما خالي ما ابوز لکی چې زما غا دوه درې ډرامې و شو دا غې نه پس اغه سلسله چې کوم د کوالټي و د معیار و ته پښتو انډستری د ډرامې اخت بشو د دلربا ډراما ما دلربا کریکٹر خو غیر غینه پس کلم نه دی زه خو غیر ډیره چړاوی کوم چې ما ته سوکو وی چې لیکم نو زه ډیره تنګی کوم چې ما تول داسي وینه ما چې دا غه نه دی پلی کړی او غا ډراما زه ګورم هم نه خبري وری ما تاغي کی ځان ډیر زیات پدې ښکاری زکه چې یو شی وشا سه ما ته خو چې دغه ما دې ته ناز او نزاکت وکا اوس ما ای ځای نه نزاکت ورونو ګیټ اپ خو راغو نو زما ناز نزاکت بداو دا شونډې والی خوري دا شونډې مخ را ناز نه ځکه دا سي کنه هغه نو نو هغه نو چې زو سره ګور نو زين ماي ګاډ خلکو څنګه خو خيګي دا مزما دي کیسه کړی دي کنه دي کریکٹر سره خو د خلکو سره پوري هغه سره مينه دل روبا سره دا د سکار وی کله چې تاسو
کم کار نه مطمئن شو چې یاره دا کار ما ډېر مزدار کړی دی اب د خلکو نه خوښېږي یاد ساتئ چې څه یاره ما دا ډېر ښه وکړو یاره دا ډېر ښه چې بله بس مړداري څه کړي دي کم کار نه چې تاسو مطمئن نه یې کنه پته نه شي هغه به خلک خوښېږي ځکه چې الله پاک څه کول غواړي تا نه هغه به الله خپله دا کریئیټر هغه دی د ټول نه لوی کریئیټر بالکل دا الله دی بالکل بالکل صحیح دا مونږ چې سکو کنه دلته یا دلته چې سکیږي که دلته دا کیمرې لګي دا کیمرامین دی مثال تاسو یې زه مونږ اکټینګ کوو دا کیمرا چې چا ایجاد کړی دا الله تعالی دا الله تعالی د تپس هغه له صلاحیت او دا د ورکړې بالکل بالکل دا ټالنت ورکړي اگزاکټلی ښه ورګول د آفس سینو زو آفس کې ما او تر هغه لوی ایز ا ټونی او ټونی دلربا لنچ یا ډینر لا بوتلا او هغه ته ویچ ز آفس ټایم کې څنګه لاړ شم که څه خو هغه سین اگزاکټلی خو هغه لاینز ما ته نه دی اس خو سچویشن وتا اوس یا دی یا نه جی وی قسم وګو دې تا زړی کسی را سپړی هغه زړی کسی را سپړی چې دا کسی اوس مونږ ته چاته یادی دی بوډا گنشی او دماغ هم کار پرې غې دی دا مې سره دا هغه جان عالم دې پټون کې عالم دې عالم دې یو ډیر زبردست سلام د امریکای په لور په نیویورک کې زمونږ ډیر خپل لیګ عالم دې خان کدا پروګرام دې اتفاقا نو کتو چرته ته دا وګوري دا بزلین کو تلګم او صحیح شو غزما طرف نوم ډیر خپل او خيسته سلام قبول کا زمونږ د کتون کو طرف نوم ټول استاد ته سلام دې اند وی مس یو عالم دې I am sorry mung sta yawaz mung na tol ka tun ki miss kai yeah exactly and da mung bad bakhti rachi mung da si legend da si actress si kam dia ga wana sa talish ya ga si muna wana na za wale shu sanga pa kar da mar gol razu character la tony wala la tira ba raya dolam wor raya dol ba wacha mung sabil na a khu chi sabil a khu lines of course us mung te ne di yaad kana khuda da chi ta so ragli we a ta so ma ba boze lunch la so lines mung khpal za ha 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 okay da khu yo sina mung kar lunch wala pa ki kar khal ki oh yes yes oh yes yes raya be ku kana ah ha good morning Dilruba. Oh, Johnny, tasu dalta office ke? Oh yeah, yeah. Wale, so problem de zamar ratlo na dalta. Na na, is problem nishta kho. Mavich sartaj. Sartaj, sartaj kho zamang employee de sartaj na wale yarege. Zaka che zo kho dalta office ke kar kom no zamar dal zamar. mana wali tony jod sho mana dil ro ba aga wakh ban pata sum da sar ke do ke yadam shi che mum ma ba kam dialogue wi ta so ba zamale ja ke ma ta jawab masusha se ba gusa shu che to khu nay america na ragali i'm sorry again zidi zan razam okay so akhir dil ro ba lag pana okay okay tony sar ta sta so badal taratlo bani khafaki څوک خپکیږي سرتاج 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 زمونږ امپلای دی جی نو سرتاج به ولې زما په دې افس کې پراتلو خپکیږي صحیح ده نه خپکیږي تاسو کې نه زه تاسو لپاره توتی ګل ته ويم چې چیر وړي خو نو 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 نه به توتی ګل ته وي نه به خارو بیګم ته وي زړه غلې مزه تا ځان سره نن بهر بوزما او موږ بهر لانچ کوو ابا با لا لا لانچ یس او که سرتاج ته پتو لګی د نو بیا سرتاج په دې کې څه کار دی سرتاج بدل زه ډیسمس کم بلکې نوکرینه به بهر کوم چې تاسو نه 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 تاسو سرتاج نوکرینه مو پاسه خو دا راته وایي چې چونی ته ما لانچ لکم زی له بوزي یا نن بزه تا لانچ داسې زیته بوزم داسې لانچ او داسې لکه فود ماچر ته په امریکا کې نه خوړلې ډیر سمال ته خوړلې خو دومره ټیسټي دومره زبردست او کلچرل ډش کلچرل یعنی دا فرست ټایم ما زبتا باندې ګورم زبتا باندې کوټه کې لره خورم لره پیژنې لره ټونی سٹمک یا داسې مطلب دا دی چې اساروي I know okay. to serve yes yes Tony tama lunch labuzi o tama vanilla bil lare khure wow lare ta na je lare khud mura test okay za khay ta van bazo da shikarukum the buffalo foot ba da ban khur mi ani aga panche wa ta di wi no panche no lare da ta serve Tony zan za mazaka ze diet pani mo da si sun mal na di kha
او نو بیا سوکو داسې وکړو چې بیا به داسې کار وکړو چې تا ما وچ ته ما چې ته مکډونلډ څخه پیزا برا باندې خوري نو ته ما باندې لبی له دا خوري او مای ګاډ دې پیزا وغیرہ دې مکډونلډ ان دی واټ ناٹ ان واټ ناٹ دې خو مونږ خراب تورب کو ان خو زما زړه دې نه مور شوه ده بیا به داسې کار وکړو تا باندې وزه د پهلوان چولې وخرم ویری ټیسټي ټونی ماته تاسو لګی کنه چې دا څونه خبرې منغو کې اوس به سرتاج راشي بیا به یو غوبل شروع کی تاسو دا سرتاج به ته په ما باندې دسمس کې زه پلیز کې نه چې تاسو یریږئ نه زو چرتم نه زو خیر دی بس همدل ته به یو صحیح ده اوکې دا ټونی تاسو خپل زیبان کې نه امین لک لګمان لري کې نه کا سرتاج راغی نه بیا به ډیر زیات ډیر زیات کانشس دی د سرتاج حواله سره آی ډونټ نو وای ټونی زه دلته جاب کوم کنه تاسو په دې باندې باندې نه پوهیږئ نو س بریک انو بیا واپس راځم کی ګو هم په دوه سره اوسه ستړي بشي په خیر علي په خیر پختونخوا ته ما سره ناسته عمر ګل اغه سر زمون خبرې ته روان دي عمر ګل یو ټایم کې تاسو او د عالم زیب تومره پروجیکټ سره روانو چې خلکو دا وی چې تاسو یو خپل منس کې رونه یا کزن دي نو تاسو خپل منس کې څه مونږه خپلوان یې بیسټ فرند یو خپلو کې ها بیسټ فرند او جی او بلدا یو تقریبا ما د یو ځای انټری کړی و اوکې مې بي یو میاش نیم اوران دي رستو او بهرحال اولنی پروجیکټ تاسو جانانو یوزے نہ یوزے خدا نو یوزے زخرنگ پرنگ کی میں ماغی اسماعیل شاہد سے نہ علم زیب سر یادو علم زیب سر زما بگ پروجیکٹ سے کم دین دا جانانو جانانو ہا ہا صحیح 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 دا الوی تاسو عمر گل تاسو فلموں تا ہم لاڑائی جی صحیح دا اگے ایکسپیرینس ہم تاسو شتا دے سنگا واگا ایکسپیرینس تاسو اور یرا فلم خو زما هغه خو ماته سه داسې ډیفرنس نه ښکاری په فلم اکټینګ کې کا کیمرې مخې ته ماته ټي وی او فلم دا یو شیخ ښکاری یو شیخ ښکاری او سټیج چې کوم دی نو دا سټیج لګ بدلی بس نور ماغه ایکسپیرینس خو بهرحال دغه نشته پکې د فلم سکوپ نشته فلم ډیر محدود دی ها یعنی صرف زم په خور کې پختونخوا کې سینماګان کیو لګیا کراچی کیو لګیا پسواد کی سواد خو خیر پختونخوا کی راځي خو یو کراچی مخکې مو سره کابل سینماګان هم ختم شول نو دا چې وګوري ورته نو دا غیس نو فلم خو خره او کارم چې پکې سړې کی خون کی مزه کی خداغي زکه ریټرن نشته د دومره نشته سو غیله و ټایم ورته یو ټایم جات اخلي او بلدا چې اگر ریټرن دا سینې چې سړې او سر بیا اغه ټایم ورک یا اغه ټایم مال کیو صحیح صحیح تاسو ټیلی ډرامز ام ډی ډی ځات کړي په اغه کې زمنګ د کور چې یو ډیر زبردست هغه دی استاد جغرافیا تاسو دا کریکٹر چې دا کومېډي استاد جغرافیا دم د کم زیاده راغسته دا خو نظر محمد صاحب الله وبخ زم ډیر ښه رائټر نو اغه لیکلې و دا ډراما نو اغه کې هغه ماته یو چیر دا سستا پکې د یو موسیقار رول لې نو بس موسیقارانو سره غزوم واسطه ډیره پروژه کوي خیر کړی ریارسل کې بار ریارسل حال ویو دا غیو د موسیقۍ دا پر یو بزم د ډرامې ریارسل دا پاره حال ته بیر ریارسل کولی مو سره ناستو یا بالکل نو دا هې نا رې نا دا باغې نه مونږ او تاسو سره اغه کې ټیلی فلم کې تاسو سره زبردست کمچي کوارډینیشن یا دغه هغه د اسماعیل صاحب دغه یو کین اسماعیل شاید صاحب دغه هغه ډیر مزیدار او صحیح ده او هغه چې ته ماته راګین دوه نو اپا کوم لیونه دغه کړی لیونه یې پکې کړو بالکل بالکل هغه په موسیقي خو صدقه نه نو هغه یو ټیم کې هغه ماته صدقه کې او زور ټیم دومره دی وری د نږدې جیب کې خوراته سره واچو هغه پکې تو کاری ته چې تو کاری ته کې مې د موسیقي او دست را لمات کو خا د ټیلی فلمز یو دور شروع شو او خلکو هغه ډیر ذاتی اپریشیټ کوم کوم خاص کر کومېډي نو نظر احمد سے یو داسې د کومېډي لیکوال چې هغه
د باسین د وختو چباغي کړي لیکل کول لمدیب سره واغې نه پس اغي زین ډرامې هم لیکلي او به ټلی فلمز چې اغي کم لیکلي دي او اسماعیل شاه صاحب په خپل ډایرکشن او تاسو هم د ډایرکشن نو د ډایرکشن دا خوند څنګه دی او څنګه اوس ایکسپیرینس ما هو دا تاسو چې وخت مخکې خبرې وکړي څنګه د مسعود شاه صاحب سره دی سره چې مونږ کار کول نو مونږ داغي نډې رز دکړه کړې و صحیح نو اغي کې خو ما تقریبا ډایرکشن اغه ټیم کې زما شوق و دي سره چې مې زبا ڈائریکٹ کے تاسو نو اوخ کی اس کو ٹول ڈیجیٹل سسٹم دے اوخ کی دا یومیٹک کیمرے وی یومیٹک سامان او اگے سر با مانیٹرم یومیٹک والے چے کوئی منے کلر بار بے چے کولو دا گبے کول بے شاٹ ڈیویژننگ او یو شے بل شے ڈیرا خواری بھائی کول من م اگے سر سامان او چتر او چت کو مے چر دیم جان نشڑی نا وسر بنا جدا سکی نو اگا زین ما بے ڈائریکشن میز دا کڑو لگ ڈیر او بیا منگا اپلائی کو دی ٹیلی فلموں کے نو خ خاطر خان نتیجہ رہو تا سی صحیح ملګر مونږ خبرې کوو او څنګه چې نن تاسو را لې لګه اوس مونږ تخپل اغه لاینز خو نو یاد کو اټلیست مونږ پرفارم کو خلګو تاغه یاد دي خلګه غو خوخی او زه فکر کوم چې دا تاسو کم کریکٹر او ټیلی فلم کې استاد جغرافیا نو دا ډرامې د دې ډرامې ډیر ټایم نه کیږي مطلب دا اوسنه خلګو ته یاد دي اوس پښتو ډرامې تقریبا ختم شوه خا د پښتو ډرامې سره سره زمونږ د پښتو آرټستان هم ور سره تقریبا مشخه د آرټست سره یا د اکټر سره سره رائټر هم نشته دي تاسو دې باره کې سوای اصل کې چې کله نه دا سلسله یوټیوب ته وړه دا د نغرالو دا یو اس بی او موبایل سیټ لاسو موبایل نو هر سړی اکټر هم شو رائټر هم شو او هر سړی ځان ته پخپله باندې ونیسي بس سوی راوي نو رائټر غریب چاله لړ شي چې هغه وی چې ما دا سلی کلی دی په دې سو کوي یا اکټر چاله لړ شي چې ما ډراما جوړوي او کنه جوړوي هر څه تقسیم شو د خلکو لاس ته لاړل اوس مثال ما کې کسر وی غوز ډایرکټر راتم به ځان ته لای او لګوم او بس وی ورشپ جوړوم ځان ته اوس هغه شه دی دا خو ختم شو ډراما خو نشته نو څنګه چې مخکې پښتو ډرامې د لپاره کار کېده یا ډایرکټرز وو یا رائټرز وو هغه اوس ولې نشي نه اوس کوم ډرامې جوړې پلیټ فارم هغه ته هو وخت تیار پلیټ فارم وو کنه یا ټیلی ویژن وو یا فلم وو سټیج وو نو چونکه سټیج خو زمونږ د حالات څخه کم خراب شي وړي زیات ایو جن سټیج ډیمیج شو د پیښور کې پښتونخوا کې تا د پته سمره دماکه به کېږي هغه وزن نو هغه بند شوی دا تر اوسه پرابلم نه دی زمونږ ډراما او فلم دواړه افیکټشوال ګره لکه زمونږ فلمونه هم ډیر خو فلمونه هغه سره بیا سینما ته خلک به یې ډیر نه راتلو صحیح نو بیا چونکه اوس هغه حالت خو د خیره خدي ما نارمل دی مخکې نه ډیر شکر الحمدلله خو هغه پلیټ فارم ختم شو یعنی اوس پکې بل مسله راغلی زمونږ د بجټونو چې ملک کې د سیدا چې د خزانه باندې بوج ډیر زیات نو چونکه ادارې زمونږ چې کوم د پی ټی وی دا دومره ډرامې نه جوړوي اوس هغه ٹھیک شو نو د ادارې چې کوم دی پرایویټ سېکټر کې چې څومره ټیلی ویژن چینل دي هغه هم لا ډرامو ته لاس نه چې ځکه چې یو خو د کووډ د دغه چې راغو نو دا به سونه کې هغه والا چې مخکې نه کار نه کیدو نو ته خو خاص د پیښورې کنه جی د تحقیق صحیح ده نو درته وایي چې د اغې نه علاوه په پاکستان کې کم کم خارونه یا کمی صوبې یا کم ځله تلې یا کم ځې د خوښ ده زه خو ټور ګایډ هم پاتې شوی ما ټوریزم نه شپږ میاشتې به اووه میاشتې به په غرونو کې شپږ اووه میاشتې به ټلویزیون کې نو ما خو دا نادر نیریا تقریبا ټوله کتلې چترال گلگیت سکردو دا چاینیز بارډر پورې تللی یو نو دا سی کافرستان ویلیز چې کوم دا تھری ویلیز دی بمبوریت بیریر ریمبور دا ټول هم کتلی دي او چې ډیر خسته دي ډیر خسته لکه زم دا خصم نارت خو چې کوم دی نه بیا هغه بیوټیفول بل خبره دی خو تللی یو بیا کراچۍ پورې دا کوټا وغیرہ وغیرہ تر تر پورې تللی ما دی دا هل دا هر ځای خپل کلچر دی او خپل یو ماحول دی نو ارزه خلګي خطا اوس ارزه خلګي خون ارزه مال خو هر ارزه مزه اوکي عمر تاسو کم اکټرز خوختي سوای د خاریونه خاریه ون زګ جب خپل دا ویلیج چې کوم کنټری سایډ سمره دی دا خستم دی صفام دی خاریه مونږه داسې ګنده کړی کنه چې هغه کې دا اوسېدو وسغه لکه اوس کغرا رشم ډیر شو او رشم ډیر شو دا بالکل بالکل صحیح اکټرز هم سو خوختي کم انٹرنیشنل نیشنل سو کم چې تاسو ګوري د چا کار خوندر کې یا سو تاسو ته خوخي
یا څوک د خوخیږي زما خپل ماحول کې چې کم زمغه عالم زیب زما خو خوډر ها اسماعیل شاه صاحب مې خوخت شینو صاحب مې خوخت دا ښه اکټران دی لکه خو داسې ریم شهزاد دی زم بالکل نو دا تاسو راشي بالکل هغه کې نو دا ډرامې دا خو ښه اکټران دی زما هم خوخت دی با اردو کې نغه مخو خو منور ظریف مخو خو لهری مخو خو واه ډیر ښه جیا داسې خاصه انډیا خو چې زیدا سي مدله انټرنیشنل کا بیا بل ملک تزي اردو کې نه ته زمونږه حالت می قادر خان خو خوړر اوس وفات شوی دی لږ بخي خو دا اکټر خو لکه سرحدونه نه کنه نه دا میوزیک شته نه دا اکټر شته او زمونږ دا چې کم طرف ته اکسو کی او دا سي بره چا خوازینو فاری کې زما دغه خو وخت دا او سره نمبر شو زه تاسو غید پولیس نمبر یا ډیرکټر دی ډیرکټر دی انګلیش درته وای چې څنګه تاسو عالم زیب خبرو کا چې زما ډیر خو دوست دی او تاسو یو زی ډیر کارم کړی دی اوس پرابلم دا چې اکټرز ډیر شو کومګه اردو میډیم ته ګورو یا اسیم کومګه پښتو کې زمونګه میوزیک انډستری ډیر زیاته لنی ودا کړی دا غو دی ډیجیټل میډیم د وجنه نو خو هغه سي دوستیان نه دی پاتې لکه څنګه چې د شنو ماما یا د پکلونو کلونو راشي د اسماعیل شاهد صاحب سره یا تاسو چې اوس یادونه کړ د عالم زیب نه شوبیس کې ساغه سي دوستي هغه سي تعلق نه دی پاتې کمپټیشن زیاته تاسو شوبیس خبره کوي مالم خندار اوسه موبایل د وژنه کور کې هغه تعلق ختم شوی دی کور کې مور پلار سره پلار حالت نه سي مور حالت غریب نه دی کور کې سونه کسانی ای په موبایل نیولې نه ته هغه تعلق څه پاتې اوس موږ ما غرنګ شي ویو مطلب دا چې ډرامه شته نه چې یو ځای شو Exactly. مخکې په ډرامه و نو رايوځي کې دوی به څنګه اوس هغه موبایل دي نو هغه هلو هایم په موبایل کېږي څنګه ښه ټیک ټاک بس هغه خبره ختمه مونږ نه دی موبایل د مور پلار دواګانې ختمه کې ګوره زمونږ وخت کې موبایل نو زه چې په کراچۍ ته لاړم یا بل اور ته لاړم ما ځل کراچۍ ته لاړم ختمه رولې غلو ختمه کور ته رولې غلو نو چې زه ورسېدم خیر سره ټیک ټاک ورسېدم بیا زه تقریبا یو سلور پنځه میاشتې پس رالم واپس کنه مور راته ډېره غوسه وه چې تا ګوره سوال جواب کم او که ټلیفونونه هم ډېر شارټ وو دا نه ورچا کړه نو هغه وخت کې شپږ میاشتې زما میاشت نیمه کورم تیره کړه چې زما خط رالو ما ریسیو کړ زما خط دا څنګه چلې لاندې باندې ګورم دا خو زما رایټینګ دی لکه ایډریس هم په وای مې دا اوس رالو شپږ میاشتې پس نو دا سلور پنځه میاشتې چې زه هلته ومه زما مور بشپا ورځ دواګانې کول چې یا الله زما بچی ته خیر یا الله زما بچی وسنګي اوس دی خو زمونږ د مور پلار دواګانې ختمې کړې اوس خو چې لګرای چې ورته ورګه چرځلې هغه کې دی تایلند کې ښه بینکاک کې او هلو ها څنګه خی خاصه به ټیک ده بن کی بس خله مړه خله یو ټیک ده مخ کې و سره دا اوس خو هغه دواګانې را پته ختمې ښه عمر تاسو په زمزمي باندې موریدلې زغم دا سګمنټ تاسو په یو غانه باندې ز ختم کم صبر اته وې نو ما خود سه خار یو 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 دغه می کړو ملی نغمه لیکلې مې موه ها هغه بیا ما ویلې مو ها لګي وای بسې سر پروګرام ختمو خا جی نو هغه بس ما خو چې سر رومانټیک وراته سو وای سړیر ملی نغمه راته یاد رومانټیک غانه مال نه نه درته نه اکثر به د چنی په رول کې باندې ډیر غانې وي کنه هغه یو شارټ پیس براله هغه ټایم کې وځه چې تم ته یاد جوړ شي هو صحیح ده دا بدات ویم ها چې کوم دغه مو نه لګ وسره بخیر نری ردم هم د سره اوکې یس کولې وطن دې کولې وطن دې کولې وطن دې کولې وطن دې دا زکوي مزلو ځان دې زمو کولې پاکستان دې زمو او هو هو کولې پاکستان دې زمو کولې وطن دې دا ګرچا پیر شین کې پکی خېستا ګلونا د واورو ډک دې زمو د لړو غرو سرنا کولې چمن دې او کولې چمن دې دا زکوي مزلو ځان دې زمو کولې پاکستان دې زمو او هو کولې پاکستان دې زمو کولې وطن دې ثانک یو ډیر زیات مننه کولې وطن دې زمو
او ډیره زیاته مننه مرګل تاسو همیشه مله سي شاد خاد او ودان اوسې ډیره زیاته مننه چې تاسو ډیلری موږ ته سفر او کوراغي او پلیدو مو واقعا ډیره زیاته خوشاله شو تاسو ډیره مننه ده هم ټي وي ډیره شکریا ډیره مننه چې زیرا وغوښتم او سو کال پس تاسو رم پکې ملاقات شو خپل کتون کو سره ملاقات شو والله لوی الله می سپاره دی ټول تاسو ټول تاسو ډیره مننه ثانک یو لیدونکو هم دې سره ورکوټه شانتي د عالم هم پښتو ون سره اوسه یور بیا خرق لاس پخیر علی پخیر پختونخوا ته لیدونکو دا زمونږ نه اپیسود د عمر ګل سره او د جمعه خان صوفی صاحب سره معلوماتي خبري او ورسري انټرټینمنت هم دا هم زمونږ د پخیر پختونخوا ټیم زم کوشش دا وی چی صرف انٹرٹینمنٹ نہ دے پکار انفارمیشن ہم پکار دے او صرف انفارمیشن نہ دے پکار انٹرٹینمنٹ ہم پکار دے خو نا پدی کہ منگا فیشن ہم میک اپ او دین علاوہ ہیلتھ چې دې هغه زمونږ ډېر ذات ضروري یو پرایورټی دی چې هغه پکار دی په دې پروګرام کې د پخیر پختونخوا یې څه اوسیږي نن تاسو پروګرام کوته دې باره کې موږ ته ووایئ چې څنګه لګېدو که تاسو نن اپیسوډ مس شوي وي کوم چې پکار نه ده خو که بیا هم تاسو نه مس شوي نو تاسو کولی شئ چې زمونږ د هم پښتون کوم یوټیوب چینل دی هغه تاسو سبسکرایب کړئ هلته لاړ شئ او دا اپیسوډ هلته کې وګورئ نو اوس هم همدې ښایسته موډ کې غواړم چې تاسو پرېږدم انشاءالله که ژوند خیر وي بیا به تاسو سره ملاقات کیږي په لوی الله مسپارم اللهم ملشا دا اللہ پامان.